دا د غویانو د ارګ ګرځولو سیالي ده چې ورته په ځایي ژبه کې د غویانو جلسه ویل کیږي. د جلسې د یو غوی مالک مخمبر وایي چې د دې لوبې لپاره ساتلي غویانو باندې دوی بل څه کار نه کوي او په خوراک څښاک باندې هم ډیر مصرف راځي. دا ډېر کړاوونه جي غواړي او تیارول غواړي دله ارنګه خخه خوراکونه جي ورکول غواړي او نن سبا چې جي په دې باندې څومره خرچه کیږي نو یقین دا کوم چې په دې باندې شپږ کسه ټبر چې کم دی نو جي د یو غوی په خرچه باندې ساتلی شي. دغه ترتیب دی چې دا بغوان راځي تړلی به شي او د هغې نه پس په چې کم دی نو لکه دا لمبرې مونږ سره دا انتظامیه چې ناستې ریپرانو نو هغې دا دغه ساتي ځان سره دا پیپرې ساتي هغې لیکل کوي چې کم غوی ټولو نه زیات وګرځېدو نو هغه ایک لمبر چې بیا دویم لمبر ورپسې کوم وګرځي لکه د هغه نه یو لږ کم راشي نو هغه دویم لمبر چې دا اته منټه پروګرام وي په اته منټه کې غوی شپږ نیمې شلې پیرې هم وایي شپږ شلې هم وایي نو شپږو شو نو لاندې هم راځي او باندې هم ځي. د سوابه ځایي اوسیدونکي او د غوایانو د جلسې شوق لرونکي وایي چې د دې لوبې د کره تاریخ په اړه ورته معلومات نشته خو دوی ته له مشرانو او هغوی ته د هغوی له مشرانو پاتې شوی دی. دا گیم ډېر د پخوانو زموږ د مشرانو نه مونږ ته یو امانت پاتې شوی دی. هغه امانت مونږ اوس امانت ساتو او مونږ هغه سلسله باندې روان یو. زمونږ د دې کلو د دې تر پنجاب پورې دا زمونږ یو تار لګېدلی دی. دې سره زمونږ غم خادي مضبوطي دې سره زمونږ ورورولۍ مضبوطي دې سره زمونږ ملاقاتونه وشي دا زمونږ د مشرانو یو زور ثقافت دی مونږ راټینګ کړی دی انشاءالله او د دې نه به نور هم په مخ کې بیایو. د غویانو په جلسه کې نندارکیانو ته د چغو سرو یا غږ کولو اجازت نه وي ځکه چې د ارټ تا وهلو د سیالۍ پر وخت غویې له چغو یریږي او یوازې ډول سرونه اورېدل غواړي. زلان یوسفزی، مشال ریډیو، پېښور. یو سل اوس نیمې پیرې واړولې.